أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إليه محترم سمعنا الورود يقينا دنيا كده حق وتباطل كرماري كده أول وزن شروطا يوترد كده الشيطان من جلدي ترقى او د شیطانی قوتونو والا د دغه خلکو له طرف نه حق او اهلنقو ته همېشه هم دغسې قسمه حالات پېښ شوي دي او پېښېږي تر دې پورې سورې بقره کې الله رب العالمین ذکر کوي مسلمانانو چې کله د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړو د مکې دور د مسلمانانو انتهایي په تکلیف کې تېر شوی و انتهایی د مشکلاتو سره مخامخ ژوند و شپه ورځ هغه خطرات و حتی چې کله مکه مکرمه دې پرېښوده هجرت یې وکړو مدینې منورې ته لاړه دته یقینا محترمه مشکل وخت دي چې سړي نه کله پاتې شي وطن پاتې شي خپلوان پاتې شي اولادونه پاتې شي مدینې منورې ته لاړه څه وخت کې هلته هم دغه د خوف سلسله و دغه حالات هم دغسې و نبی علیه الصلات والسلام ته یو څو کسان راغله چې پوس یې وکړل د الله رسوله دا حالات به تر کومو پورې دغسې د قرآن مجید آیات راغلې چې ورته د تسلۍ دپاره ام حسبتم ان تدخلوا الجنة تاسو ګمان کوئ چې جنت ته به داخل شئ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم لا تحوص تخو ده اغا خلقو بشام واقعات مخي تنگر اغا لیچ تو مخي تیر شدی مستت هم البحثاء والزرراو مالی مشکلات ور تبیر شو بدنی مشکلات ور تبیر شو امتحانات رالا حتى زلزل تردیج دو وجر قول شو حتى يقول الرسول والذين آمنوا ما اتا رسول الله نوبت دې هم تور سي نو چې جب نه به اختیار आवाज راو ته د الله انسان په کله راځي بیا به الله تر طرف نه جواب راغی الا ان نصر الله قریب خبردار تاسو ما یو شکې نه مد الله امداد نږدې دی قریب پر الله امداد راشي او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خبرو ته جواب ورکړي چې په هغه حق باندې دغه قسم حالات ته مخکې نه روان دي او مخکې روان دي دومره مشوي ده چې دغه خلکو د اوسپنې په ګمنځو باندې هغوی ګمنځ کړي ده هغوی غوښې دغسې را ګمنځ کړي دي او دغسې علت شوي زموږ په تاریخ ډک دی له مسلمانانو تېرونه د بي بي وه چې یا خو د هغې په اشارې باندې ټول بادشاهت او ټول سلطنت روان دي یا چې کله د ایمان او د اسلام او د حق عقیدې اظهار هغې وکړو چې رب یو الله دی د هغه سره څوک شریک نشته